جی بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ملګرو زم ساجد واحد او موجود يم په المرجان کار سنټر چک درسوات کې سکرین باندې تاسو یې نه دي سره مختلف قسم گاڑی سیل لپاره اویلیبل دي ګرمۍ ډیره زیاته را غرمه دي ډیټیلز د هر گاڑی چې درکو مشکل وي خو چې کم دي سره د سیل لپاره گاڑی اویلیبل دي نو هغه سکرین باندې تاسو ته په نظر راځي نور ډیټیلز تاسو د دیونه اغسته شي بالکل تاسو ته په دې موډ باندې دا پک د دې رقم ډیټیلز چې دي کم کانټیکټ نمبر چې دي هغه په نظر راځي دیونه سره رابطه کولی شئ تاسو خپل ډیټیلز دي ترلاسه کولی شئ المرجان موټرز چک دره سوات هر قسم گاڑی دی سر سیل لپاره اویلیبل دی